درې شعرونه دي امید صاحب دا دې تا ته ډالۍ چې شپه وي که سحر وي چاته نه وایم غم زما په سر وي چاته نه وایم شپه وي که سحر وي چاته نه وایم غم زما په سر وي چاته نه وایم پټې کړم بڼو کې اوښکې وخاندم زړه مې که پرهر وي چاته نه وایم مهرباني پټې کړم بڼو کې اوښکې وخاندم زړه مې که پرهر وي چاته نه وایم او ستا د بې رخۍ نه یو اکرام نه دی ډېر به در په در وي چاته نه وایم غزل د امیده تا ته دې ډالۍ وي دا چې نه غني یم نه رحمان یم نه خاطر یم نه غني یم نه رحمان یم نه خاطر یم زه د دې دور سایل یم صابر یم نه غني یم نه رحمان یم نه خاطر یم زه د دې دور سایل یم صابر یم او وضاحت د هر یو شعر به درنه غواړي وضاحت د هر یو شعر به درنه غواړي زه د داسې سپین سپېڅلي قام شاعر یم مننه وضاحت د هر یو شعر به درنه غواړي زه د داسې سپین سپېڅلي قام شاعر یم او بل شعر د امیده چې غټ مشرک یم ګناهګار یم با خبره غټ مشرک یم ګناهګار یم با خبره بدبختی مې صرف دا ده چې ظاهر یم غټ مشرک یم ګناهګار یم با خبره بدبختی مې صرف دا ده چې ظاهر یم او زه کافر دي شم کافر خیم کافره زه کافر دي شم کافر خیم کافره خو بیا هم د ستا د مینې نه کافر یم او رب می کړي د واده په خپل کتاب کې رب می کړي د واده په خپل کتاب کې زه اکرام چې په دنیا کې تر قاصر یم درې شعر دي امیده دا د ټولو ملګرو ته ډالۍ وي چې د یار په عقیدې باندې ولاړه ده خو پټه د یار په عقیدې باندې ولاړه ده خو پټه د مینې په جذبې باندې ولاړه ده خو پټه او چې سترګو ته یې ګورم نو داسې محسوسیږي د ژوند په کنارې باندې ولاړه ده خو پټه چې سترګو ته یې ګورم نو داسې محسوسیږي د ژوند په کنارې باندې ولاړه ده خو پټه او رواج د پښتنو د پښتنه هم د اکرامه زما په یارانې باندې ولاړه ده خو پټه رواج د پښتنو د پښتنه هم د اکرامه زما په یارانې باندې ولاړه ده خو پټه مننه